गिलज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो क्या कहेंगे आज इस हवाले से, यहाँ पर कयूम काकड़ साहब ने बड़ा बेहतरीन किस्म का काम शुरू किया है, तो इस हवाले से कुछ बताएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काकड़ अब्दुल करीम साहब ته خو زه شاباسۍ ورکوم او سردي یې یخ یې د مسلمانو که د مظلومو د یتیمو د غریبو که په حق کې بیټه یې نه دا ساره فیوډالان یا دا ساره بڑا بڑا وزیران ہے بڑا بڑا انسانان ہے، یہ خیرات نہیں ہے، زکات نہیں ہے، یہ سارا کوت شادی ہے، یہ سارا یہ گاڑی ہے، یہ سارا بلک پور گاڑی ہے. دای پیسې یې یا نه یې، پیسې به بالکل اندر ګانټه مې نیمه ګانټه مې ملاوي. یہ غریب د پاره کفن نه یې، غریب د پاره هیڅ نه یې، گیس نه یې، په دنیا یو شی نه یې. یہ کوئی گورنمنٹ کا سارا گورنمنٹ ہے، سار جام کمال بلوچستان د دلواجی جام سار جام کمال دا د کمال سار بلوچستان جام کمال دا بالکل کمال ہے. یہ غریبوں کا دا حالات ہے، گیس نہیں 40 ہزار روپی بل ہے، یہ سارا کہو گیس نہیں، سارا خلقوں سے خمیٹو روز کڑا کو ټول کا سارا نہیں، گیس نہیں، روڈ نہیں، نالی نہیں، غربت ہے، نوکری نہیں ہے. یہ سارا ستا گورنمنٹ ہے، سارا ستا وعدے کتنا دے عمران خان وعدے کتنا کہ 15,000 نوکری کریں گے. کون سا کریں گے یار، کون سا کریں گے یار؟ کریں گے سرائی کریں گے، گھر کریں گے، خارا تھا خسارہ یو وڑے را دی نوڑے وہ دی وڑے را دی نوڑے لخلقو دی یو وڑے را دی نوڑے. مگر ما دا دکاندارانو ته قیوم کاکړ په قیادت کې جمعیت اسلامي والا، زه د غلجي قومي اتحاد والا یم، مګر دا د کاکړ په قیادت کې 1 روپۍ د زما غاړې باندې سي کړی خپله بچانه تویس یتیمانو خوارانو ته ورکوي. نو امداد ورسره وکړئ، کومک ورسره وکړئ، کوټونه ورته راوړئ. الله به ته دغه کرونا در څه ورکه کړي. که چېرې نه سي الله به داسې کرونا در به دغه خوا د وینې ساده نازله ده. انسانان له ډاکټرانو څخه خلک ویریږي، له انسانانو څخه خلک ویریږي، اسپتال ته نشي ورتلای. دا خوف یو ویره په دغه کې ورلیدلې ده. دا څه شی دا زموږ عمل ده. عمل سم که، لمونځ وکه، اودس وکه، ملا ته ورسه، خیرات وکه، زکات ورکه. که ته دغسې راسه مظلمه دې زما په غاړه، مظلمه دې زما په غاړه. مګر وکه موږ د پښتون باغ ګیس نسته، د کوټلاغ ګیس نسته، د خروټ آباد ګیس نسته. نو موږ علاوه موږ دې ته مه مجبوره کوه چې موږ په روډو باندې ناست یو.